مشران چې کوم کسانو سره خپل گاڑی دی هغه دی راجی 7 بجې منجیوال چوک کوم پونه هغه په پمپ ته په پمپ پټول ولاړ یو جنا بروانی جو التا بټ یو خو بهر سړی سره پی ٹی آی ایجنډا دی دوه م تور پټای په لاس په تړلی پمټ په تړلې دا فیصله وسله ان شاء الله اول امید دادا چې وزیر اعلی او گورنر دې سره به مذاکرات کوي او موږ به دا الته ورته وایو چې موږ خلک ساړی کړی دي موږ صرف دې پر راغلیو 10 رکنی کمیټه ده چې موږ تاسو سره مذاکرات کوو هغه دې باندې غوسه دي چې موږ سره زیاتو بولې وس موږ دې پښتنه پر راغلیو چې سبا احتجاج کوي شکیږي بد کیږي تاوان کیږي چې کم از کم په موږ باندې دا اعتراض نه چې تاسو مصالحت کردار نه وادا کړی تاسو ټول ډیره مهرباني ډیره شکریا ټول مشران چې چوک په خپل کنوینس باندې راتلای شي راجی دی التا شپراتلا کو راج راتلا راتلا عوام ته نه ده مشران ته صرف مشران بھائی التبا ننبا گورنر ہاؤس تا یا سی ایم ہاؤس تا صرف لس کسان اب مشران فائنل کی اب ورجی اب مذاکرات ور سره کوي ان شاء الله امید دادا چې نیت صفائی ایو متفقہ اتفاق اتحادی او ان شاء الله الله به مدام صلاح حل کوي او الله به ایشان خان ته عزت دے واپس ملاقات مو بچا سره وزیر اعلی او گورنر صاحب کیا چې گاڑی نو پیسې گاڑی دی گاڑی دی مونچی خیر دی آیا تاسو مہربانی دی مہربانی خدارا آیا سبا تاسو ته دو ټیم نه قدر تاسو بیا چې مخته دی پاره کته مخه موږ هلته دوه ورځې ان شاء الله دا بکسا خلاص او موږ پر امید یو مخته لای عمل بیا یو نه بعد نه انجنیر ته تاسو روان جو سیم ته سیم ته تاسو دغه مذاکرات روان جو کنه سیم پرون وای چې دوه ورځې ټیم پیچه ورو بیا سیم وای چې زبې بس اصل چې 10 بګې انټو چې می ډی نوټیفای نوټیفیکیشن ایا تاسو دا ویلو چې دا سیم دښی مخاوینی کا دښی بنګال کې باندې چې خپل مروت خاور کوم حق تا موږ هغه دا کوو موږ هغه پر بهر آئینی جمهوریت طریقې استعمال ان شاء الله او ان پر امید یو چې ان شاء الله دا مسله به او دا د امین ولا چې چور پر وای لګی چې دا منیسټری چې د انټرفیرنس کا ولا لګی د خپل بارے چې تاسو چوایو چې دا جنوبی اسلانه یو دغه توفه تاسو ورکړې ور پی ټی آی چې کومه خبرې دي دا ډېر های لیول خبرې دي دی با ایشام نام الله خان تخپل پته زکه چې دا یو سره سره ده موږ دا سي ډایرکټ نسو ویله هیڅ اپ باندې شي چې کله الته موږ مذاکرات وسی ته ته ورسی جو چې دې چې آیا چوک چوک دیوال دي کوم کسان دې موږ لا کې تر کېنه خوشاله شي عارف نه صاحب زنده باد واو واو وایډا وایډا په جاما دا واو غړو په جاما دا واو غړو الو واړو واو واړو دوه واو واړو په جبا باندې الله پاک دې دا مذاکرات وکړي.